سلامونه که تاسو غواړئ د فیسبوک ریلز یا یوټیوب شارټس لپاره داسې قسمه ویډیو جوړ کړئ لکه څنګه چې تاسو په سکرین باندې ښکاري. نو راځئ زموږ سره اوسئ او داسې دا طریقه ښایي څه طریقه جوړېږي. تاسو د ټولو نه مخکې خو چې کوم ځای رابه شي مایکروسافټ ایج چې کوم دی په دې کې هغه به د ګوګل پلی سټور نه به انسټال کړئ او هغه به کول اوسئ. یا د دې نه پس چې کوم دی مایکروسافټ ایج ته به چې کوم دی دلته وګوره کوم دی انکم ډاټا سیس کار دې ته چې کوم دی لکه دا به تاسو ته وکړي دا انسټال به کړي په خپل موبایل کې یا په لپټاپ کې. د هغې نه پس چې کوم دی تھرو ایمیل چې کوم دی سائن ان به کړي یا به سائن اپ وکړي که تاسو آی ڈی نوم. د هغې نه پس چې کوم دی بیا په دې کارنو ته راځي په دې کارنو باندې به کلیک وکړي. دا آیکان چې کوم تاسو ښکاري کلي به کلیک وکړي. په دې باندې بیا راشي کې دی چیټ په دې چیټ باندې بیا کلیک وکړي. چیر تاسو راغلئ بیا به تر اخره دې ته وګورئ کې چې ان کیک پی کیک فیکشن فیکشن بل فایلینګ فایلینګ ان سیشن تاسو په نمبر یو ورته فایلینګ ان working line alignment is I O right and to show the process is create a system that work respond hero so the work response that you are so have a tema the description I think سپیډ پای ته ځم دا د دې شو ولا غوښته چې ته کوم نه دې شو ولا کېټ ته پرایډین اون ګریډن چې یو مخ لري په شوران په ماته کې ګوم چې کوم د مخ په بیا نه ته ده ګوم چې کوم ده دا ان سټ اګې او ویری سنت دا موږ چې په دې بیا مخ لري دا یې ماته کې ده دا ان سټ په یوه باندې پاسه and I went right in American ship and double. The name of the ship and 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 the name of the ship تپار کله چې کوم موږ دایو اخی پښوره دا وره زموږ سره دایو اخی نه او څه چې څنګه دا وتره سکوير فان دی دا چې څنګه دا د فیسبوک ریډ په اړه څه نشي شو دا به موږ راځو کسټمایز کسټمایز دا خو دې یم چې دا چې دا فیچر مو دي دا سره دا یو کسټمایزیشن دی دا چې څنګه دا څه ویډیو ته کوم ورته نو سپور دا زموږ سره چې څنګه دا به په سیسټم کې وي بیر افس چې کومه ده زموږ سره ویلي په سایز چې کوم سایز دی داسې کوم دی چې کوم څه سره ښه سیستم دی په کلیک وکړئ دا چې دا یوټیوب شارټ سره په فیسبوک کې په چې کومه ده په کوفر چې څه دی دا اوس چې موږ سره کوفر ته ریوي او دا کوم سره مخکې کوفر ته ریوي یو ته ګور یو دایو دی یو دایو دا ویډیو دی په دې باندې ویډیو دی مختلف ویڈیوگان کے فارمیٹ کے اندر بھی کوئی اس طرح سے صاف ہو کے یہ اندر ویڈیو میں ہاں یہ رہا ہوں کہ بندے دا مختلف ویڈیو فارمیٹ کے پکچر کے اندر دا ونے یہ شروع دا بیسٹ ہے یہ بتایا ہوں سلیکٹ کو اب یہ ہوں اس کو دا ڈاؤن لوڈ ہو گئی ہے ڈاؤن لوڈ اپشنز دا ریکمینڈڈ ایم بی 4 کی جو سر دا بس کی تب ڈاؤن لوڈ ہو گئی ہے. And work completion structure then.
Devam ediyoruz. Son kez. Aynen. Laboratuvar işi olmuyor. Zaten sistemi de bilgisayar üniversitesinde videoları çekip download'a yükleyebilirim. Neden şöyle? YouTube defa ya da Facebook değil defa yükleyebilirim. Video kayarız. Yapalı bir telefonu. Bir de metaf. Yapalı video. Yorulabilirim. Ders alın telefonu.